بسم الله الرحمن الرحیم. یو آخری خبره پاتې وانه به سبق بسم الله نه وایو ان شاء الله. او هغه ضروري خبره ده او د طالب د حدیث لپاره یادول ضروري او سوالات کوم راځي او په مقدمه د مسلم کې نه اما مسأله د موازنه بین الصحیحین ده د بخاری او د مسلم په منځ کې موازنه مقابله اونچ نیچ معلومول کدام بهتر است و کدام بهتر نیست. دوار خو صحیحین دی الحمدللہ و اهل سنت والجماعت و صحت د دې دوار باندې اتفاق لري. خو بخاری و مسلم کی کم یو بے غورا ده دیتا مسئلہ دا موازنه ہوئی وازنو بین الصحیحین. دی بارکی دا علماء ندری رئی نقل لی یو رئی داغا چی مسلم غورا دی دا بخاری نخ دی مرئی داغا چی دوانا برابر دی پا مرتبہ کی ہما سیان درے مرے چی دے جمہور امت رہے دا اوس پہ اتفاق تے اعلی چی بخاری اعلی افضل دے دا مسلم نا. یو شاعر وی قالوا لمسلم فضل قالوا لمسلم فضل قلت البخاری اولا قالوا المكرر فيه قالوا المكرر فيه قلت المكرر احلى. چاوی مسلم ورد ماوی بخاری ورد چاوی دیکھی چی تکرار دے ماوی تکرار کے خوان دے. قالوا المكرر فيه قلت المكرر احلى. و تکرار دا مسائل دا پارا کئی بخاری شریف دے یوسو وجو نغورا دا مسلم. اولا دا بخاری شرط چت پا نسبت دا شرط دا مسلم اور شرط جسم روچتی اور سختی نو حدیث اعلی وجه شرط کتاب اغا معیار دراویان تو یا وصف دراویان مار طویلی پا بیان دا شروطو کی چی امام بخاری دا طبقیلانا روایات کی استعاول اور دیمہ کی انتخاب کی اور دریم تراکزی کی نادرن علی سبیل المتابعت والشاہد والتفسیر. اور امام مسلم ملا دا دوار طبقولانا روایات کی استعاول دریمہ کی انتخاب کرے. دا بخاری شرط چت پا نسبت دا شرط مسلم رجال چت. دیم دارا چی بخاری جامع دا فنون و سمانیہ دے مسلم جامع ندے. دریمہ دارا چی بخاری دا سے ناشنا تراجم خیدی و ابواب او مسائلو تا اشارہ کرے دا چاہے کہ نہ مسلم خالی دے تراجم دعوی بھی او مسائل بھی چھ دے ورطا اشارہ کرے. مارتے یو شیر ویلو اعیا فحول العلم حل رموز ما اعیا فحول العلم حل رموز ما ابداه في الابواب من اسراری ابداه في الابواب من اسراری. ستارتو خیال ہے کہ لوٹ فکر کے مرادی ہوا ہے نشر اشاعتیں کی نو اعیا فحول العلم حل رموز ما
ابدا فی الابواب من اسرار او استاد سے وہی محیر افہام اذا ما یترجمو خلق حیران کړي دا په مسلم شریف کې نشته سلورما د بخاری شریف په کوم احادیث او تنقید شوی او د مسلم مولا پڑھیو دار قطنی او کتاب لیکلی دی نمی دی اوهام الشیخین من بعض روایت باندې تنقید کړل اگر چې تنقید کمزور ده او خلق علماء ته جوابونه کړل او به تنقید شوی د بخاری په دوکماتیا او حدیث باندې تنقید شوی دوکماتیا 78 او د مسلم شریف بیاوصل 2 شو یو شیر یا الله او یو عربی پادا کې عین وایي نبعویا اتاویا بخاری کی منتقد علیہ او یوصل 2 نا پا مسلم کی شیر در ترایا دو سلورم آواجا شیر در ترایا فدعد لجعفی وقاف لمسلم فدعد لا فين داخل پکې فدعد لجعفی وقاف لمسلم وبلهما وقيت عن الردى دعت اتاویا قاف سل او بل 2 نو سپکې احادیث مشترک دي سجدا جدا دي د بخاری په دوکماتیا او احادیث تنقید شوی او د مسلم مولا په یوصل 2 سل پکباو کې شریک راغلی فدعد لجعفی وقاف لمسلم وبلهما وقيت عن الردى دا دعد او قاف او بل دا دا ابجد په حساب دي تلان نکر خولی کې داس متن پشان راکای څنګه الفاظ مواد وبلهما وقيت عن الردى تاریخ دے محفوظ ساتي د هلاک پنځم واجه سفراویان د بخاری او مسلم شریک دي خو د بخاری ځان لراویان 315 دي چې مسلم ته روایت نه کړي دوی کې تنقید پاتیاو کسانو شوه 315 ممن تفرد عنهم البخاری اتیا پکې باغی اعتراضات شوی او بخاری کې ځان لچاغت روایت کړی د 600 مسلم کې 600 ممن تفرد عنهم مسلما هغه کې منتقد علیهم یوصل شپیته دي الکه کتاب او رساله دی وخت مو ورې دا د شپې ګوره دی وخت یا ما ته ولده یا لیکل کړه خو لیکلم خو دې ارسنګ دا تمایا دی ګوره تجربه خبره تکم به بارمان کا نو د بخاری اتیاو سړو باندې پس 550 شو متفرد علیکم تنقید او د بخاری د مسلم پشپک د پاسه شروع کې پایوسل شپېتو سړو باندې تنقید شوی او دا معلومه ده چې چا په کتاب کې منتقد علیهم کمی آغا اولی دا کتاب نه چاہے کہ منتقد علیہم زیادی دا غیر منتقد علیہم نا روایت اولاد چیز سوت پہ تنقید نکلی دا سڑی پا دی مقدمہ کی ذکر دا حافظ ابن حجر پا مقدمہ کی ودلتم پا کتاب کی پا عمران ابن حطان اعتراض دے پا ماوان اعتراض دے پا اکرامہ اعتراض دے شپږم دا چې کوم باندې تنقید شوی دی د سړو د امام بخاری دا غینه روایت کم ذکر کړی دي
او دا مسلم پا کم سڑو چه اعتراضات شوی مسلم ته ډیر نقل کړی نو چې سړی منتقد علیهم زیاد شي او دا غینه روایت زیاد شي دا کمزور خبره ده او چې منتقد علیهم کمی روایات هم تکره د صحت او د ضعف او د قوت د حدیث ټول بنا پر رجال ده نو بخاری د خپل منتقد علیهم نه روایت کم ذکر کړی دي او مسلم ته ډیر نقل کړی اتما وما امام بخاری په کوم سړو چې اعتراضات شوی د اکثر مشایخ د دي شدت حال د نور خلق نه زیات معلوم ده یو سړی چې په یو شخص اعتراض کوي د بار نه بل سړي ور سره صحبت کړي نو قول د صحبت والا زیات معتبر نو منتقد علیهم په بخاری کې اکثر مشایخ دا دي شدت حال په نسبت د ناقدین زیات معلوم نه یو سړی چې شمدید گواهی بل د بل خبره نقل کوي ته دواړو کې ډېر فرق او مسلمه کې چې دی هغه اکثر د مشایخ درجه کې نه دی باراري چې هغه کې د مسلم او د ناقد رې یو شانتي معلومیږي ځکه مسلم ملیکن تصحیح کوي نو د چا په واسطه به او تنقید والا که تنقید کوي د چا په واسطه نو هغه کې د ناقد او د موثق د مسلم او د غیر مسلم رې یو شانتي ګرځي او په بخاری کې هغه د خپل مشایخ دی هغه کې د درې اولاد په نسبت د ناقدینو اتمه مسله د حدیث معنعن ده چې مسلم مولا رحمه الله په اخر د کتاب با مقدمه کې په ډېر زور زیر بیان کړ معنعن او معنعن عنه او معنعن فيه او دی عمل تعنعنه وي معنعن روایت چاته وي روایت دی او راوی د خپل مرویان هونه په داسې صيغه سره چې سره دلالت نه کوي په سما صراحتا بلکې سما او د عدم سما دواړو احتمال لري روایت حدیث معنانا دیتا ہوئی چې ما يروي فيه الراوي عن شيخه بصيغة لا تدل على السماع صراحة كلفظ عن او قال او حدث واخبر بدون ناوني حدث فلان چاته ویلی اخبر فلان چې حدثني ويا اخبرني وي نو دې ته صيغه د سماع وي او چې قال او عن وي او حدث وي اخبر وي بغیر د نانینا نو دې ته صيغه د عنعنه وي ما يروي فيه الراوي عن شيخه بصيغه لا تدل على السماع صراحه بل يحتمل السماع وعدمه كلفظ عن او قال نو په حدیث دې ته حدیث معنعنم وای معنعنم وای دې عمل تعنعنه وای راوی ته معنعن مروی عنه ته معنعن عنه او روایت ته معنعن فيه دا عنعنه مصدر صناعی دی لکه الحمدلله ته حمدله وای بسم الله ته بسمله وای لا حول ولا قوة الا بالله ته حوقله وای دیتا مصادر صناعی وی نو عنانا یو مصدر صناعی دی جوړ شوی دا محدثینو کرام خپل اصطلاحی الفاظ دی جګړه سره جګړه دا چې اوراوی مدلس نه مرسل وي او د یو شیخ نه روایت کی په لفظ دا عنه امام مسلم وی چې د دوارو منځ کې معاصرت وی زمانه یو وی او امکان د لقاوی نو دا عنعنه محموله ده په سماع حدیث ته متصل وی او حجت په دین کې امام بخاری وی اگر چراوی نه مدلس نه مرسل له او زمانه یو ده امکان د لقاشتا
خوچی او لقاء پا یو حدیث کی بالفعل نی ثابت نو دا دین قبلی ناغا پا امکان دا لقاء عمل کی دی پا لقاء بالفعل لدی وجہ دین زینو کی با حدیث راشی حدیث پا دا باب سر مناسبی خب بل حدیث پا ورسر ذکر کیگی چی دا غی حدیث پا دا باب سر مناسبت نی دی بے صرف پا دی غرض ذکر کئی چی دلتا دراوی دا مرویانو سر ملاقات بالفعل ثابت تے رأیتہو یوتیرو برکات مسئلہ دا ایمان دا فلان کی وی ابو الخیر فلان کی استاذ مولد یوتیرو برکا یو رکات فطر یا صافحانی یا کنانی فلان کی را لکنیه خدا دا سی جملہ با ذکر کی چی ملاقات بینہما بالفعل ثابت کی اگر چی پا یو حدیث کی نو چی پا یو حدیث صحیحہ کی دراوی و دا مرویان ملاقات بالفعل ثابتی نو طول عنعنی محمول علی الاتصال لی یعنی طول حدیثی من دا گنو لکا چی دا آغنا وریدلی اگر پا یو حدیث صحیحہ کی دا دور ملاقات نیر آغلے اگر چی امکان دا لقاشتا او معاصرت اشتا خوزو اغیبان عمل لکوما نو شرط دا بخاری پا معنان کے اعلی و اقوال بنسبت دا شرط دا مسلم ذکر دی ملاقات بالفعل ہوئی اگر امکان دا لقاء امکان و ملاقات بالفعل کسما فرق دا اسمان و دا زمان مصر کی ملا دا ہندوستان دا ملانا عنانا کئی اگرچہ زمانہ یاوالا امکان دا لقاستا بخاری وی علی بیزا قبلو مچ پیو واقع کی دا دی ملاقات بالفعل زوی نو انچ پیو حدیث کی ملاقات بالفعل نیر آگلے نو سنگا داو منو دادا چی مدلس نیر آوی چی مرسل نیر ذکر چی رسال و تدلیس دا طولو پنیز عیب دے کراوی مدلسی نو عنانے ندا قبول پہ اتفاق چی رسال خفی کی نو عنانے ندا قبول تدلیس دیتا ہوئی چی روایت وی دے و شیخ نا چی ملاقات ثابت وی خو سمیتی نہیں کرے یا سمی کری خود دی حدیثی تی نہیں کرے پدا سے لفظ دا حدیث نقل کئی چی پا دروغ کمرانشی عنانا ہوئی چی احتمال دا سماع و دا عدم سماعت بارنا اور مرسل خفی دیتا ہوئی چی روایت دے راوی دا شیخ نا شوی چی دا غی ملاقات قتل لگی چی ملاقات شوی دے کنا دے شوی اور دی پدا سے غنا خلقی چی دلالت پس ایمان کی لیکن بے خود دروغ راوی چی دروغ راوی ہوئی بے روایت نا قبل ہے نوچی راوی مدلس نی او مرسل خفی نی امام مسلم و امکان دا لقاء اتحاد دا معاصرت کافی دے نا پارا دا ثبوت دا حدیث اور امام بخاری وی چی پیو روایت کی ملاقات بالفعل لاغلی نو طول عنانی محمول پہ اتصال دی اور کہ پیو حدیث کی ملاقات بالفعل نی ثابت نو تش پہ امکان دا لقاء او پا وحدت دا معاصرت عمل اغنہ کئی زمین استاد منتوی وی تنازع قوم فی الحدیث المعنعنی لا شیرون دیا اللہ رہ تنازع قوم فی الحدیث المعنعنی فقد قیل موصول وقد قیل مرسل فقد قیل موصول چاوی دا محمول الاتصال لکا مسلم ملاوی وقد قیل مرسل چاوی دا منقطع دے مرسل منقطع تو فجمهور اهل العلم اشترطوا اللقاء فجمهور اهل العلم اشترطوا اللقاء وهذا عن علي والبخاري ينقل وهذا عن علي والبخاري ينقل دا علي بن مدينة دا امام بخاري دا شيخ او دا امام بخاري وذا عن علي والبخاري ينقل ذا ويكفيه إمكان اللقاء عند مسلم ويكفيه إمكان اللقاء عند مسلم وقلبي إلى قول البخاري أميل وقلبي
इला कौल बुखारी अमयलु जमान है बुखारी वाले फैन लिखा फीहि शिफा व सकीनतुन फैन लिखा फीहि शिफा व सकीनतुन व सलवान क़ल्बिन शय्यिक़िन यतमलमलु व सलवान क़ल्बिन शय्यिक़िन यतमलमलु तरद हदीसो चले काबिल फेलुइनी नु तसली राशि चे हदीस मुत्तसिल अच्छे ओ हदीस किम चलता मुलाकात नहीं जिक्र छवे नु तुश पे इम्कान दलिका अमल न करे फैन लिखा फीहि शिफा व सकीनतुन व सलवान क़ल्बिन शय्यिक़िन यतमलमलु शय्यिक़ आशिक़ यतमलमल यस्तरिक़ सलवान तसली सवार असह दाबल न असह किताबिन बाद किताब रब्बिना सहीहुल बुखारी सम्मा यतलूहु मुस्लिम असह अहादीसिन व औफा लताइफन असह अहादीसन लिखे असह अहादीसन व औफा लताइफन मुहय्यिर अफहामिन इज़ा मा युतरजिमु असह अहादीसन व औफा लताइफन मुहय्यिर अफहामिन इज़ा मा युतरजिमु नासिवर पसीनो दे असीदा दलविया यो वजह ते इशारा कर मुहय्यिर अफहामिन इज़ा मा युतरजिमु खलक हैरान कर बस दा खबर खत्म शुभ मोहम्मद उस किताब तगूर पर तर्जुमा बांधे लफज उधरे दे इज़ा मा युतरजिमु तो तर्जुमा से तो जमून बे तर्जुमा